حضور پاک د محرم په میاشت کې ولې پیدا نه کړ؟ سوال پیدا کیږي. الله عز وجل حضور پاک د رمضان المبارک د مهینې د میاشتې په غونډه میاشت چې افضل ترینه میاشت ده، په هغه میاشت کې حضور پاک ولې پیدا نه شو؟ الله عز وجل حضور پاک د پیر په ورځ پیدا کړ، د جمعې په شپه باندې د جمعې په ورځ باندې پیدا نه شو. وجه څه کېدی شي؟ وجه څه کېدی شي؟ نو الله عز وجل حضور پاک پر ربیع الاول کې په دې وجه باندې پیدا کړ چې څوک داسې ونه وایي چې الله عز وجل حضور پاک ته شان ورکړی دی، مقام یې ورکړی دی، مرتبه یې ورکړې ده، د رمضان المبارک په خاطر باندې ورکړې ده. څوک داسې ونه وایي چې الله حضور پاک ته مقام ورکړ، مرتبه یې ورکړه، د محرم د میاشتې په خاطر باندې حضور پاک ته مقام ملو شو، مرتبه ملو شو. څوک ته دا ونه وایي چې حضور پیدا شو د جمعې په ورځ پیدا شو، الله حضور ته مقام د جمعې د خاطر ورکړ، د جمعې په شپه باندې حضور پاک پیدا نه شو. چا به اعتراض کړی وی، چا به پوښتنه کړې وی، حضور پاک ته مقام ملاو دی، مرتبه ملاو ده، شان ملاو دی، عظمت ملاو دی، د جمعې د شپې برکت دی، حضور پاک ته مقام ملاو دی، مرتبه ملاو ده، د جمعې برکت دی. نه نه، حضور پاک الله چې په ربیع الاول کې پیدا کړ، پته ولګېده د الله عز وجل د حضور د برکته الله د محرم الحرام میاشتې ته برکت ورکړه، د رمضان المبارک میاشتې ته برکت ورکړه. الله حضور پاک د پیر په ورځ پیدا کړ، اعتراض ختم شو، اعتراض ختم شو. الله عز وجل چې د جمعې شپې له مقام ورکړی دی، مرتبه ورکړې ده، د حضور برکت دی. څوک دې دا ونه وایي چې ګونې حضور پاک پر رمضان المبارک کې پیدا دی، الله ول شان ورکړی دی، مرتبه ورکړی ده. په دغه وجه باندې د خلکو خبره ختمه شوه. الله ربیع الاول کې پیدا د دې دپاره که الله اسمان ته عزت ورکړی دی او فرشتو ته عزت ورکړی دی، د حضور خاطر دی. 1,34,000 کم و بیش پیغمبران الله عز وجل پیدا کړ، هغې ته نبوت الله ورکړ، عزت الله ورکړ، احترام الله وکړ، د حضور برکت دی. راځئ امام فخر الدین رازی رحمه الله یو خبره په خپل کتاب کې لیکي، فرمایي چې حضرت آدم علیه السلام یو ورځ الله عز وجل هغې ته د دې تمام انسانیت جزئي وښودلې. چاته وښودلې جي؟ آدم علیه السلام ته. نو په دې تمامو انسانانو کې آدم علیه السلام مبارک یو نور ولیده. سی اولید جی؟ نور اولید. الله دا نور څوک دی؟ الله نور څوک دی؟ دا څه شی دی؟ الله دا خو هغه ښایست دی، دا خو هغه ښکلا ده چې الله تا بل چاته نه ده ورکړې، الله تا بل چاته نه ور. دا څوک دی؟ الله فرمایل ای آدم علیه السلام دا ستا په اولاد کې دی، ستا اولاد کې راځي، ستا بچی دی حضرت محمد دی وای صلی الله. او یاد اوساتئ. او بیا فرمای فخر الدین رازی رحمه الله هغه مبارک فرمای وی الله عز وجل د حضور پاک دا نور منتقل کولو حضرت آدم علیه السلام مبارک پتندی کی د حضور پاک نور موجود وو. بیا ورپسې راځه حضرت ابراهیم علیه السلام پورې. نو یاد اوساتا فخر الدین رازی رحمه الله فرمایي وای چې کوم نور د حضور پاکو د حضرت آدم علیه السلام په تندي مبارک کې و، داسې دغه نور به منتقل کېده. یاد اوساته الله عز وجل په هغه خلکو باندې تکلیفونه نه دي راوستي، او که تکلیفونه په باندې راوستي دي نقصان ورته نه دی ملو شوی. یاد وساته. راځئ اورئ امام فخر الدین رازی رحمه الله فرمایي د حضرت نوح علیه السلام په تندي مبارک کې د حضور نور پروت و.
چې کله حضرت نوح علیه السلام مبارک کشته تیار کا الله عز وجل هغه اسمان نم اوبراته کې د زمین نم اوبراوچته شوي تمام خلق علاوه د هغې نه چې د نوح علیه السلام په کشته کې پناه واخسته هغه خلق بچ شو او نو تمام خلق هلاک شو بیا چې کله دغه سمندر را اوچت شو دا اوبه را ډېرې شوې نو دغه ټیم کې د کشتۍ موجونه شروع کړه څه شروع کړه جي یو قسمه له موجونه شروع کړه خطره دا وه چې هغه کشتۍ ته نقصان رسېدلی وي خو یاد وساته الله عز وجل چې د هغه کشتۍ حفاظت وکړه د حضرت نوح علیه السلام په تندي مبارک کې د حضور پاک نور موجود و یاد وساته د هغې مبارکو نور موجود و بیا چې کله حضرت ابراهیم علیه السلام هغه نمرود په اور کې واچولو نو هغه شپږ میاشتې خشاک راچلولی څو جي شپږ میاشتې خشاک یې راچلولی د چا دپاره چې په دې باندې به مونږ اور بل کړو د هغې نه بعد به چې کوم د ابراهیم علیه السلام په دغه اور کې چې کوم دی ورګزار کو چې کاته ختم شي خو یاد وساته مسلمانه وره زمو ستا د حضور شان زمو ستا د پیغمبر شان هغه شان دی وره الله فخر الدین رازی رحمه الله فرمایي چې د حضرت ابراهیم علیه السلام حفاظت په هغه اور کې وشو چې هغې ته به نږدې څوک نشو ورتلی نو یاد وساته د ابراهیم علیه السلام په تندي کې د حضور پاک نور موجود و یاد وساته بیا چې کوم حکم باندې وایا د الله په حکم باندې نو چې اسماعیل علیه السلام ته حفاظت ملاو شو نو پته ولګېده چې په تندي مبارک کې د حضور نور پروت و د حضور نور پروت و راځئ یو خبره ورته بله کوم بس د خپلې خبرې مفتي صاحب نه به بیا چې کوم دی مونږ ځان مستفید کوو یاد وساتئ د حضور علیه السلام د هغې د پیدایش نه وړاندې چې هغه نور حضرت آدم علیه السلام په تندي مبارک کې و بیا پیغمبر په پیغمبر باندې هغه نور منتقل شو حتی کې چې حضرت عبدالله رضی الله تعالی عنه ته هغه نور راورسېده یاد وساته د مکې خلک وایي د مکې خلک دا خبره کوي یاد وساته چې کله به عبدالله رضی الله تعالی عنه مبارک په یو لاره باندې تېر شو هغه لار به دومره خوشبوداره شوه هغه لار کې به دومره سکون و دومره راحت و دومره خوشحالي وه چې خلکو ته به پته ولګېده چې په دې لاره باندې عبدالله تېر شوی دی یاد وساته حضور پاک لا پیدا نه دی حضور پاک لا دنیا ته تشریف نه دی راوړی یاد وساته حضرت آمنه رضی الله تعالی عنها مبارک فرمایي وایي حضور پاک چې کله پیدا شو وایي ما حضور پاک ته وکته نو وایي زه په دې دنیا کې چې کوم دی ما ډېر خلک کتلي دي لیکن د حضور په شان ته مې پیدا کړی نه دی د حضور په شان ته ماشوم ما نه دی کتلی حلیمه راغه ای امینې ته خو په خپل کور کې په خپل ګاونډ کې ګرځېدلې تا به ماشومان کتلي وي تا به خلک کتلي وي انسانیت دې کتلی دی یاد وساته زه یوازې په مکه کې نه زه په هر کلي کې زه په هر ښار کې وګرځېدم ما د حضرت محمد غوندې انسان پیدا کړی نه دی حلیمه فرمایي وای ما د ماشومانو څه کړی دی کفالت کړی دی خو وایي داسې ماشوم ما نه دی کتلی لکه څنګه چې محمد رسول الله دی جبرائیل راځي آمینې ته په خپل ګاونډ کې ګرځېدلې حلیمې ته په کلي کې ګرځېدلې ته په ښارونو کې ګرځېدلې زما نه تپوس وکړه زه اسمانونو ته تللی ما زه جنتونو ته تللی ما مشرق مغرب جنوب شمال ته تللی ما یاد وساته حضرت جبرائیل فرمایي و یاد وساته مکې ته م تللی ما یاد وساته مشرق او مغرب جنوب او شمال مې کتلی دی اسمانونه مې کتلی دي جنتونه مې کتلی دي ما ته محمد رسول الله غوندې ښایسته ما ته حضور غوندې ښایسته نه دی کتلی اخري خبره واورئ الله فرمایي آمینې
تا کتلې دی تا خایس نه دی کتلې حلیمي تام خایس نه دی کتلې اے جبرائیل تام خایس نه دی کتلې ما د حضور غوندې خایس پیدا کړی نه